ولی بچو ما دوا سلام خلا شوی ندی مور سره خبری شوی ندی چا سویلی ندی دومره ډیره جاتی وخت ما دل ارټی متخ ما دوی جز بتا ردار اوا نس او ته بجړا شم حنه سوسی چلو کم زو خزه ذاتم شپګ واړی زما سره چاتر په لاس انداد نشه سوسی چلو کم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دے یتیم آواز سرازم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا قدر مندن بخپل علاقہ کیو بٹخیل کی بٹخیری بازار کی دیو مسافر پکور کی کم چی بنزل لشل کال مسافری کڑی وا بیمار وجود وان دراغ لو کلی تا کلی کے ڈیر جاتی سختی مصیبتونا دردونا تکلیفونا ہسپتالونا ډیر داسې سیزونه یې ولیدل ډیر داسې تکلیفونه یې ولیدل بچیانو هم هغه ورځې او هغه سهارونه او هغه ماښامونه د پلار په جمدانه باندې ولیدل کم چې عموماً د یتیم بچی په ژوند کې وي ولې چې کله کور کې ټولې کاکیانې مشرانې وي لوی بچی نه وي څوک د مزدورۍ نه وي او بیا پلار په کټ باندې پرېوځي نو بیا ډېره زیاته ګرانه شي ځکه چې داسې بچیان کله یتیمانان وي نو د دوی غم صرف د چی د روټۍ یا د مدرسې او سکول پورې محدود وي دقه بنیادی ضرورتونه وي خو چې کله پلار په کټ پرېوځي نو بیا د هر یو څیز نه مخکې د هغه د علاج د دوایۍ د هسپتال د دغې دپاره هم داسې خویندې ګرځي او د بچي د تعلیم تربیت د خوراک سکاک او د ژوند د بنیادی ضرورتونو دپاره بیا دې کې پروګرام کې یو کاکه یې ناسته وه وی چې د تېر هفته کې کوی دین شوی دی نو هغه هم ته هم پاسوله د ژوند سره بیا دا خبرې هم تړلې وي بیا د کاکیانو کوی دینې هم راځي بیا ودونه هم راځي بیا نور هم ډیر رسم او رواجونه راځي د کوی دنو او د ودونو سره یو شان چې په هغې موږ او تاسو ښه پوهیږو ژوند کې نور څه دي کاکیان په څه باندې ژوند کوي د خورۍ څنګه ژوند تېروي په څه باندې مخ په وړاندې ځي اختر څنګه تېرېږي روژې څنګه تېرېږي عموماً داسې راځي چې کله موږ پروګرام کې د خورۍ سره خبرې شروع کړو نو بیا د بچیانو ډېرې اوښکې او سلګۍ وي خو کله کله داسې هم وي چې زموږ د هغې تمهید سره اوښکې دومره زور وکړي چې بیا په ګریوانه باندې د کاکیانو اوښکې بهیږي دا ولې چې داسې کاکیان چې هغوی درد ډیر د نږدې نه لیدلی وي نو چې کله خبره راځي د پلار د ټکي نو بیا هلته کې نور هیڅ نه وي علاوه د اوښکو نه او د سلګو نه څنګه یې بچو خیر څه نوم دی ایمان سکول وی آج سوم کې فور کلاس ولی بچو ما دوا سلام خلا شوی ندی مور سره خبری شوی ندی چا سویلی ندی دمر ډیره جاتی وخت شنیم گلتی آئی بکور کی بچے خود نہیں اختر زمون کپڑے نہیں زمون بازار نہیں تم بھی مجھ کو اختر بیا دی ستیر شو تمہار خوریا نم نے خبر کور کے نور وڑوئی ہم دو وقت خبر کی پروت پروت نه دا واړه خبر کېږي زما نه هغوی خو زما د کچرو ته سمجاړ دا خو د ژوند سره تړلې خبرې داسې کورونو کې چې کله د ډوډۍ درک نه وي هلته کې به پروت کم ځای نه راځي او هلته کې به نور بنیادي ضرورتونه د اختر خوشحالۍ داسې چې هر سهار راځي د کم د خوشحالۍ نو داسې کورونو کې بیا هلته کې هم دغسې اوښکې کاکی ذکر راغی هغه هم ډېرې زیاتې اوښکې تا شنم دی بچو خبرې نه کوې ماشره تا شنم دی بچو ممی نه څنګه سکول ته ځې سوم کې سبا وی بچو دغه کاکیم جاړي دا خو ټول ماشومان جاړي دا څه پسې بابا بس کار کا سے گاڑی بچلا سو گاڑی بچلا ارسے میں کر سے ون ادلا سو گاڑی بچلا والا
دی بازار کې خلکو لچ سودا وړي راوړي دوبه کې کم ټیم اوسته نه دی کی کنه دا سودا چې به وړه راوړو نو سپیسې به ګټلې ما خام سره وړه کور ته بله فروټ سبزی به راوړو اوس څوک راوړي خور السلام علیکم وعلیکم السلام امون خورای زمون پروگرامونو کې تم هیت دمات زمون کوشش دای چې خپل خویندو سره بیا روز تاغه بچیانو سره خورزو سره خبرې شو خودل ته کې ډیر زیاتې وخ کې دي یا خو کاکیان پوی ډیر زیاتې او یا خو دردونو تکلیفونه ډیر زیات لیدلې ژوند څنګه تیریږي بس تیریږي نو تاسو په تاسو چې یو خدای ذات شپه غواړو ته سي پاتې شین ډیر ګران ده بس الله تعالی سانه دی دی جامه واری دی پیزار واری نام آشون دی با مخوای مال امو مال امو دو تیم ضرور آئی تاسولا پیدا کم کزو ام تاسولا مونا یو دا زمون بیماری دیر زیاد دا کل یو ماشومی کل بل ماشومی دی اسپتال کپ توپ تو می داخلی اس پخپل می هم دو گردو مسالا دا اپریشانی رات دی کری دی دی سپینی نی دی سری نی می زخم دیر بین حت دی نو ڈاکٹر وی تو اپریشن کم زو آتیم سپسا اپریشن کم تم ماسر پکور کے دے بھی روپے درک نہیں لگی روپے چول رزق پیدا کی کخ پد اپریشن ہو پل غم میں ہیر کنو پل غم میں دنیا او دو گرو دی در نہ مات دے پین ہت تک کی ڈپ دی ہٹ کانی دی 15 ملی گرام دی زما سر تے کور دے بچو دے خرچے سے نشن دے اپریشن ہو پسو کو دا جی نہ کئی اللہ کانی زبی ہم دا ہو جی نہ کئی اس ماں دا جی نے کوئی دن کو 500 روپے ماتے سے قرض کڑی کے یہ روپے مکہ چی لیورو نے دیدا ہوئی کارون ہم سی نے دیرو نے دیم دا یہ اللہ سر مشتے نور منشتے دا چم گا ہن دی تو تو سوڑ روڑی کیوں گے پتہ نہیں کی دو تری ور جی کو سلوری یو کو تے سے ٹیم راج چی اس طرح کو ہم نے سڑے روڑے راڑو اگے تے ٹماٹر تک کو کو بس ماشوان دی خیار تے پوئی تھی نی وتے اس تے یو ہری بے خبر کنا چرتا سوک جڑا کوی سنگو خیران دی خورای پا دی پوی دی چی تودا پا دی کور نشتا آو توی تا پا دی چی پلارم نشتا مورم تیسی دن بس آقی تن کینی پا خاموش خولا که خی که نا خی وی خوری کلا نا کل بگی دا غماشم خپا کی امی دا پینزو جی نکو دا پاس زودان نخرو رو تیم زویت سا امی مالا یا پوٹی مالا یا قیما زولت سیدی ورکا پا خخانا زبتا سولا راونا مزا خغز تسلی بالا کم زرای ڈاٹ شی دے وشی خبر بیا جی مے بلٹی مے تخ ما دے زبتا ردا را دس او تب جڑا شم ہن سسی چڑو کم زو خز ذاتم شپگ واڑی دما سر چا تر پلا سیندا نی ش سسی چڑو کم نس جاڑی اک واڑی یا اوخری یا نخری س جاڑی جاڑی جس تو دش استاد دے کور سامدن شتا خورے چل سدی اڑی س مزدوری یا پدے چم گاون کی لوخی چل کپڑے وینز نون او د سچې دغه څوک رسوال جواب کې جو ماته خدای شته نو نام ته باندې موږ ته ځان به دی یاده چې نه کای څوک ورشي او سر سو کې جو تلا سیندا در سره و کی اته نه کو روپې مانو باندې څه قرض در کې یو روپې نو خامن پکټ کې پروتو هغه بیماری لګی دا مین مې لګی دو اسپیتال ته په وار وار باندې 350000 سلوي روپې اسلام آباد د ډاکټرانو اسپیتال خرشي خو تاسو پته ده اسلام آباد نے علاج کو وار وار بتلو بائی پاس دو زلو کو یو زلیو کو آغا ناکامیاب شو دوبارہ بیاو کو نہ کو لکو نہ متم نہ ٹنگ او یو ناری نہ پکور کے پکٹ کے پرے وزیو دا کچ کچ ما شومان دے دا سفری دا سس کی دا جام واڑی رنگ دا اختر نہ دوی جامی نہ دی پیزاری اسی ہم نے اختر رزی ما شومان جاڑ کو اڑی نور تہ خپکی نوتن سچڑو کا ما تم سے ہو نو ہے کنا جامع پیسہ رہو مکم بزر رکھی تو ڈوڑے دا ڈاکٹرانو دے ماشو میہی نکم دا ست شاری ہی نینا نو تا خلق کوئی پروٹ بار رہو کم زور ڈوڑے نشم پیدا کو نو پروٹ بولا چرتا نا پیدا کو دا ماشو مبا پا پلار بسی دوینی میں میاشتی پاس پتار کی داخل ہو یہ نئے بو سو مکم دا دین مردان ملے اللہ دا ڈاکٹران سر خو کی پتا و تا علاجی والا پریو کو نوس لگا خشو دا چول خلقو را ڈک دی دیر مجبورا اچھی پلار با پاس شد دنی میں میاشتن با دی اسپتال کی داخل کری اور بین وسارا پلا اول در بین وسارا کٹ کی داخل کی جامی دی انگا ازان خرسو دا ما شمان دی نئی جامی نئی پیزار اختر دا قشان دی دیر شی لیکن چوزو والا خیلی لنشم نختر جامع پیزار لبول سو کن
نام بنگنی واری دا کون واری یاری بنی سوار زمر نشم دکه دا اختر دا قشانت دیر شی اسی همی پا زڑو جامو که پا زڑو پیزارو که یوزی مثال لاسرم شتینو ورم نشتینو لاپاسر ناسینو خوری تاس خبرو کرده کور که لگه سودا چه کما پراتر او دا تاسو خرسوائی کنا خو پشت جامو که چه کمی تاسو خرسوائی یا شل جوڑه یا پانزوز پا دی کور که دیو بیا هم لکه داغین تاسوی چه دی ما شمال لمنگ نشور کولی دیر گرانه که پیو کور که جوڑه نی خوبیا سیده خو چه موجودی و بچی تا نمی لاوی که ندوی سوائی تاسو تا بیاد اختر پسهر وای ویلی نمی خواهی که جرت سر پانزوز رو پایوزین چه آغاز زود دوری چه جوڑه جامعی مارکم ندی بیا سپایده شو ماتا نو جاری گواری رو بس اتیم چو زوتم ناسم چاری گواری و دیم ما شو بندی خب کی کری گی خوب بس اتیم دی اللہ پاکی را بانی تیر اللہ را بانی را بیس دی اللہ تیر بانی اسلام نکنو نشپک وارا خزی زاد تا دیر بین حتا گران خبر دا گی باز یا دو خیر دو نین دا لوی دی دو کوی دن دا دوی و دو نیدی دو میل ما میز مشی سی خبر شم چی میل ما رازی دا نبی یو خدای خبر یو تسار کم دیکا پروت را که یاد دارا که یاد دارا که اخبال حیا پی را بلا گنن خزی زاد تا دیر بین حتا چیز رو نمانی می سم دوری چی سوک رازی دا چی دس درک نلگی نم کردن واس اوڑ پیخی پا پیٹای کی نشتی واس سبکاون ناس یونو پرون دزو کروڑا ختم بھی بچا پروانشتا خرمان دو خوری خبری تاسو آوری دی او سنگا چی دی ما بختن اوکلا چی کلا تو بچی جامعی نوی خودی پا کور کسی خبگان کئی خود چی کلا کور پراتیوی مور شل دیر جوڑی سلویخ جوڑی خرسائی نوی سهر ما خام چی دی بچی پدقی جوڑو نظر لگی لبا خام خواب یاو توری آدیگی چی مور مالا هم داختر جامعی امور ولا جوڑے نہ ور کئی سوچ کے چدا اختر د جان نمخ کیو می اش مخ کے دے کور تا غم راوڑی او غم ال ختمی چ تر کے می دا اختر خوشحال ختم شوی نی ایو کا کے بل ہم ناست دا اے سر سو خبر کو کور چ کم مشرب چائی دا چ دا سوی سکول وی بچو نا پری خو سون کی انا ہم کی چو نا خوشو پری خو دا ولی پری خو نا کل مشو مهم سولار لرته زه په کور کې ولو ته پاتې کېدم سنیم ګرځي به چې کور کې ځکه چې ته خوده کور مشره بچي ته خو په پلار د دوه یا وخت نو هم لیدلی یا ډیر خوشحالي یعنی دا نور خو ماشومان دي هغه جون او نه جون کې سونو پرخته ډیر پرخته اوس هم سنی او نه چینی نه چم ګامن کې لار سم کارو کوم تو کور کې زم جو سره سره کړ جام جام نه پخر کې اوس مخ جام نشته اختر دې چې تیر شو دا دې چې تیر شو بابا سهلې نایې جدائی بابا هغه څه جوړې کور کې شته بچو دینم د مور نو انا قسطه جوړه چې راکه جوړه کو دې ځمې نه خلص لسر لسر سر په ګټ پې کې هغه بیا خپل نی مزه نه بیا نور سودا راوړي فرمان د پروګرام کې پتا سو ډیر داسې سيزونه اورېدلې د بچانو د اختر د کپړو د پیزارونو د کور د خوراک سکا کوم خورای چې بیګا وړ ختم شوی یا کوم بچی چې موږ د پروګرام نه پاس ولوم دا غي د کوې دنې د بار موږ اوسم 5000 نوی قازه کړي د ټول بنیادی ضرورتونه دې سره یو غټ ضرورت د بچیانو د سکول هم څنګه چې دا کاکای نه سکول پاتې شو دا سی بر دوی نه هم پاتې کېدو او خوشاله پدې ما کله چې د کور ترالم دا یو کاکای ربانی ته سی لګیدل لګ آشنا آشنا وی سر زمونږ یو میاشو شو چې د اخلاص په سکول کې داخل شوی دا نور عمر بای چرته دلته پرامرای کې یا پرایویټ سکولونو کې هر ځای چې ویلې یو دا ماشوم دی دا دی او دغه کاکی دا درې ونه راځي زمونږ د اخلاص سکول ته عموما تاسو سره مونږ کوم پروګرامونه شریکو چیرې تاسو زمونږ سره یو ماشوم خرچو چته کوي چې د ټول کال 24000 روپۍ جوړیږي دا غوی د ترانسپورت دا غوی د یونیفارم دا غوی د بیگ کتاب کاپی پینسل ایون چې دی بچان لپاره کینټین کې هغه چپس چنا چور وغیرہ سه خوراکس کا کوئی هغه وته هم ورکي نو هغه سو کوئی هغه هم داسې بچان وی عموماً ټول سونه چې هم زمو سره ارپن بچان دی په سکول کې اوس هم لا تعداد بچان دي سي دي چې هغه لا پاتې وي ځکه خو تاسو نن په دې پروګرام کې داسې ذکر نه اوریدلې چې کاکی وی چې پینسل نشته یا پایزار نشته دې دریو کاکیانو الحمدلله د اخلاص ته تر په دا بچان کور د خوانه رکشو چتای او بیا واپس راوړي دوی د سکول چې څونه ضروریات دي نو هغه ته هم د ادارې د طرفه دي تاسو یتیم آواز سره سره زموږ سره په سکول کې هم بھرپور مرستې کوئ چې دا سکول هم دغسې کامیاب شي څنګه چې د یتیم آواز پروګرام دی لا تعداد بچیان اوس هم منتظر دي د اخلاص ته دروازې ته د راتګ
اول ته یو خط تعلیم او د خطر بیا منتظر دی خوره زمي اداره د اخلاص ویل پیر پنم باغ کې ډیر لا تعداد زمو مسافرونه خويند ژوند کې څنګه چې د کاکانو پلار مسافرو یا په دې وطن د نن داسې خلک چغوي د خپل وس او د خپل حیثیت مطابق تاسو کوم ته خويند سره بچیانو سره خپل مرستې شریکای هغه خلکو تر په داسې لګي پیسې په دې باندې د کاکانو له تاسو څنګه خبر وکړ کور کې ولنيشته یا دال ساک سنیم ګلتیا وی غو کوي ان شاء الله بیا بر اعظم او د هغه خلکو د تر په کم چې زمونږ لیدون کې کتون کې اوریدون کې د په اخلاص او په یتیم مین رونه خويندې ډېرې مرستې او ډېرې خوشحالۍ به راوړو خو هغه خلک صرف د دوار زمن دی څه دعاګانې به ورته کوو الله دې له دې پسې ډېره تېره ورکړي الله دې بله د دوانو جانو خوشحالي او کم مسافر رونه خويندې میندې پلاران زموږ سره لاس دار الله دې د هغوی سره وکړي الله دې بله دوانو اجر ورکړي ستاسو سره چې ستاسو مسافر رونه زموږ سره دومره مدد کوي د دې اطمینان سره چې دوی عیسه سره نشته د دوی اختر تاسو د سینه وي کوي د دوی جامه پیزار نه کوي د سیال سره سیال کوي د دوی د ودونو کویدنې زموږ سره مدد کوي الله دې ورسره مدد وکړي موږ نور هیڅ نه شو کولی خو د زړه د خلاص ورته دوا کوو چې الله ولا دوانه جانور کې الله دې ولا په دې دنیا ډېر کامیابی او عزت او د حیا جانور کې الله دې په کاروبار کې دومره اضافه او کې چې حد نه وتلی او الله دې دومره مدد وکړي څوک زنګ د مصاب دې اطمینان رونو سر دې بچو سر مې کې اغه رونو د الله کامیاب کې الله دې زر په ځوان پوره کې او ساجتونه دې الله دې ولا پوره کې او الله دې ولا هاغه لوی سفر چې نه ختمې دون کې ژوند دې د اغه دې ولا خدای خوشالۍ اني ورکې د خیر سره او موږ به هر ټیم دوا کوو چې خدای دې مدد وکړي الله دې کامیاب کړي چې زموږ غریباران سره دومره مدد وکړي چې بس موږ هم د سیال سر سیال شو زموږ دا بچی د چا ایسته هم نه خفه کیږي خدای دې هغوی له دې اجر ورکړي چې کوم رونه زموږ سره مدد کوي خدای دې د هغوی مدد کاروبارونه دي الله ولا حق کامیاب کړي ستاسو سره چې تاسو هم دومره رالی او زموږ اطمینانو او کونډو رونډو مدد عزت کوي نو الله دې ستاسو عزت وکړي آمین آمین خرمندو دا پروګرام دی یتیم آواز زه دلی مرحوم بچیان تاسو لیدل په دې امید سره چې د دې د نوې ژوند نوې سهار او نوې سفر لپاره به هم کار کوو په دې خدای ژوند ډېر په اسانه باندې الحمدلله په دې بدلیږي چې د خورای سره پکټ کې لسل جوړې دیرش پرتی دي کچرې دوی سره لږ مرسته وکړي شي او دا دکان خشي د دې د مانیارای د پیزارونو د روزګار ولغټ شي نو امید دې چې دوی ژوند ډېر په اسانه بدلی دي شي خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ کیمرامین عمر احمد سره لیا سهار الور کې اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ